نشي آخر مبارک شه قهرمانانو تاسې نه مننه چې تاسې راغلئ د سربازانو بریدملانو افسرانو او پوښتنه هم وکړله او ډاډ هم ورکړه مورال هم ورکړه انشاءالله د دې خاورې بچیان دي دا به تر هغه وخته پورې د دې خاورې نه دفاع کوي چې څاڅکې وینه په بدن کې او انشاءالله د دې خاورې نه به دفاع کوي تاسې نه ډېره مننه نو دا ستاسو برکت بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې موږ تاسو ته دا معلومه ده چې دغه اختر چې دا د لوی اختر د سرتیري د اختر په نوم نومول شوی ده نو موږ د دوی د هڅولو دپاره د روحیې د قوي کولو دپاره چې دوی ته روحیه ورکړو د مرورې ولسوالۍ ته راغلو مرورې ولسوالۍ موږ همیشه دا کوشش کوو چې داسې ځای ته لاړ شو چې هلته سربازان لږ لرې اوسي نو راغلي یو دلته دغه سربازان موندل واقعا دوی قهرمانان دي د دې دپاره چې دوی دا احساس وکړي چې موږ د کورنۍ نه لرې یو نو دوی ته موږ دا احساس ورکړو چې موږ ستاسو خویندې او میندې یو نو د دوی د اختر مبارکۍ دپاره موږ دغه ولسوالۍ ته راغلو سربازان هم چې ولیده واقعا یو قوي مورال لري مور یم او د یو خور په صفت هم د خپلو سربازانو د پوښتنې په خاطر باندې زه د مرورې ولسوالۍ ته راغلم د دوی نه لیدنه وکړله دوی ته هم د اختر مبارکي وویله او دوی ته هم هغه دغه ور په برخه کړل چې دوی وکولی شي چې د خپل وطن نه د خپلې خاورې نه دفاع وکړي او داسې فکر ونه کړي چې یعنې زموږ خور دلته نشته یا زموږ مور دلته نشته موږ د دوی دغه خپله دنده ادا کړله او د دوی پوښتنه مو وکړله د دوی د اختر مبارکي مو کړله دوی د خدای همیشه دپاره کامیابه لري ځانګړې مبارکي ملي پوځ ته او سرحدي پوځ ته قومندانانو ته او ټولو ته د اختر مبارکي وایم الرحمن الرحیم دا چې د لوی اختر دویمه ورځ ده په دې خاطر باندې چې دا زموږ اولادونه دي زموږ بچیان دي د دې خاورې ساتونکي دي او دا دوی د خپلو میندو د خویندو نه دفاع کوي نو په دې خاطر باندې موږ راغلي چې موږ هم د اولادونو نه خپله دفاع وکړو د اختر مبارکي ورته وي او د نږدې سره ورسره وګورو او چې د دې مورال کمزوری نه شي انشاءالله دا خویندې چې دي دا هم د دې خویندې دي د دې میندې دي او د وطن په آبادولو او سوکالۍ کې تل بریا د دې غواړو حقیقت دا دی چې زموږ د خویندو چغې هغه هم پاتې وي هغه نن موږ تاسو ولیدلې چې خپل سرتېري چې دي هغه یې تشویق کړل هغه یې وستایله او هغه هم رالې په دې میدان کې د خپلو سرتېرو تر شا ودرېدلې نو خویندې هم زموږ په ټوله معنا باندې زموږ د وسلوال پوځ د اتلو سرتېرو د افسرانو د امنیتي او دفاعي ځواکونو تر شا ولاړې دي او انشاءالله د هغوی اراده هم دا ده چې موږ خپل بچي موږ خپل وروڼه ونازو نو دا یوه ښه خبره وه چې د ښځو اواز دا هم ټول نړۍ ته ورسېده